बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। قال حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا محمد بن بشير قال حدثنا أبو حيان التيمي بهذا الإسناد مثله غير أن في روايته إذا ولدت الأمة بعدها يعني السرارية. دا چې کوم ویل شو دینه مخکې دا روایت دی دا غیر مخکې یو ځای کې یو وضاحت دوه وضاحتونه ضروري وو خو ما کړی اول ظاهر خو بعضو ته خفي و هغه اموار سند کې وضاحت دوه وضاحتونه پکې یو ما کړی یو کې ضرورت دیرونه خو بهرحال بعض ته خفي ما وردا سند کې ابو بکر بن ابي شيبه زهير بن حرب جميعا عن ابن ولية قال زهير حدثنا اسماعيل بن حرب معلوم شو دې کوم دا وضاحت کړی فرق د عن او د حدثنا یو استاد نه دی یو بل فرق کوم پکې شته دی ظاهر ګوره دا اسماعیل بن ابراهیم چې دی کنه دا ابن ولية او اسماعیل بن ابراهیم دا یو شی دی یو استاد د شیخ نوم اغستلی دی او پلار نوم هغه بل استاد نوم نه دی اغستلی او مور ته نسبت کړی وليه نوم دی ابن ولية دا مور نوم دی ابن ولية او اسماعیل بن ابراهیم یو استاد ویلي ان ابن ولية دغه اسماعیل بن ابراهیم بل استاد ویلي اسماعیل بن ابراهیم بس په ډېر راځي نو توجه ساتو بار بار وضاحت کوي زه کوم دلته اول کو وضاحت غير أن في روايته إذا ولدت الأمة بالها يعني سيدها بالها سيد أما كذا شيء سراري سرية دا من ولد كريم من مخصوص كذا تعويل مخكر شيء تلو قال حدثني زهير بن حرب قال حدثنا جرير عن عمارة وهو بن قعقاع عن ابي زرعة عن ابي هريرة رضي الله عنه سند کی استاد ویلے انمارا نہ مسلم وضاحت کی جو ہمارا سوق مراد دے دا ډېر زیات احتیاط کیا خپل لفظ گزار ان القعقاع عمارة بن القعقاع عن ابي هريرة رضي الله عنه قال ابي زرعة چې دا مشهور تابعی دی دا د جرير بن عبد الله بجلی رضی الله تعالی عنہ په خاندان کې نسل دی په اولاد کې عن ابي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صلوني فهابوه ان يسالوه قال فجاء رجل فجلس عند ركبتيه فقال يا رسول الله ما الاسلام قال لا تشرك بالله شيئا وتقيم الصلاه. صلوني راغله ته پوسو کې تاسو زمانہ نو دي کې یا خدا دا چې نبی علیہ السلام متحکم کو چې کوم مسائل او ضرورت دي ضرورت خبرې هغه ته پوسو اجازه کړه واصحاب نبی علیہ السلام ورته پوسو کو هبت دي ابو يسأل اسلام هبت اصحاب ورته پوسو انتظار به کور دي سوک راشي بلکس تپوسو کی جو اسلام نبی علیہ السلام جواب ورکړي بلو جو بده کې دادل چې په دغه موقع باندې بعض کسانو تپوسونه ډېر منافقان دي زمانه بعض کسانو نبی علیہ السلام محسوس کړه چې دا بعض تپوسونه دا ځان بهول نه دي دا د تعنت دي نو تور اعتراض دي نبی علیہ السلام په پښه وسه نبی علیہ السلام تاسو تپوسونه کوئی دي تاسو واقعي ښکار کوي تاسو تپوس کوئی دي واقعي مثلا حقیقت ښکار کوي فضیحت کش نو در په وسه کې وي بعضې رکنو کې دی غضب ذکر کړی بهرحال نبی علیہ السلام دا ووي او بیا روایتونو کې راځي عمر بن الخطاب په ګوړو شو دعا یې شروع کړه
नऊज़ु बिल्लाहि मिन ग़ज़बिही व ग़ज़बि रसूलिही। नबी अलैहिस्सलाम को सब याद समझ जा रजुल बियासड़न लाफात दत्ता ताक़ीब माल वसल न दा यानी देन पस पे सड़े से मौका करा फौरन खबर न देन पस से मौका करा बरागली ने खुदा खुद महमान है ताक़ीब माल फसल فقال يا رسول الله ما الإسلام؟ قال لا تشرك بالله شيئا وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان. قال صدقت. قال يا رسول الله ما الإيمان؟ قال أن تؤمن بالله وملائكته وكتابه ولقائه ورسله وتؤمن بالبعث وتؤمن بالقدر كله. قال صدقت. قال يا رسول الله ما الإحسان؟ لقائه راغله مخکې ټولګم لقاء الله ملاقات رؤیت مراد کېدلی شي نو بیا دا د جنس په اعتبار سره نو مخصوص فرض لقاء شته نشته مؤمنو جنت لاړ شو یو کنه یو خو نه وي نو یو جنس الانسانیت په اعتبار سره لقاء خوشته او یا د لقاء الجزاء ولقاء الحساب والجزاء. قال يا رسول الله ما الإحسان؟ قال أن تخشى الله كأنك تراه فإنك إلا تكن تراه فإنه يراك. قال صدقت. قال يا رسول الله متى تقوم الساعة؟ قال ما المسؤول عنها بأعلم من السائل وسأحدثك عن أشراطها. إذا رأيت المرأة تلد ربها فذاك من أشراطها وإذا رأيت الحفاة العراة ثم البطن ملوك الأرض فذاك من أشراطها. ویل دی حفاة عراة ثم بطن بادشاہ نظمتی دا قسم خلق بادشاہ نشي. وإذا رأيت رعاء البهم يتطاولون البهم گڑی گزری بهم کی بالخصوص وڑی تو غندی گڑی يتطاولون في البنيان فذاك من أشراطها في 5 من الغيب لا يعلمهن يعني علم صادق في 5. ثم قرأ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إلى آخر السورة. ثم قام الرجل فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ردوه علي. فالتمس فلم يجدوه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا جبريل عليه السلام أراد أن تعلموا إذا لم تسألوا. إذ لم تسألوا مشكلة تاسبق غلط كوسة. شلون باب بيان الصلوات التي هي أحد أركان الإسلام. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد بن جميل بن طريف بن عبد الله الثقفي عن مالك بن أنس فيما قرئ عليه عن أبي سهيل عن أبيه أنه سمع طلحة بن عبيد الله رضي الله عنه يقول جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم من أهل نجد سائر الرأس نسمع دوي صوته ولا نفقه ما يقول حتى دنا من رسول الله صلى الله عليه وسلم فإذا هو يسأل عن الإسلام فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم 5 صلوات في اليوم والليلة. فقال هل علي غيرهن؟ قال لا إلا أن تطوع. وصيام شهر رمضان فقال هل علي غيره؟ فقال لا إلا أن تطوع. وذكر له رسول الله صلى الله عليه وسلم الزكاة فقال هل علي غيرها؟ قال لا إلا أن تطوع. قال فأدبر الرجل وهو يقول والله لا أزيد على هذا ولا أنقص منه. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أفلح إن صدق. دلته دی ان مالک ابن انس ته مالک مراد دی رضی الله عنه ما قرئ عليه دا مالک نه منقول دی او دلته په سند سره دا ما قرئ عليه کې څه مطلب یعنی موطا مالک نو سره کې درا شاګرد مستلو مالک ناس اورې ده او شاګردان ناس یو قرئ دا طریقه روایت ته یا مالک نبی سهيل نبی انه سمع طلعت بن عبد الله من جاره سړی راغی ته مبهم ذکر دی سم ذکر نه بعض رتون کې دا قصه راغلی چې دمدم ابن ثعلبه نوم پکې راغلی نو غالب دار چې دا سړی همدغه دی دا یو خاندان یو قبیلې وفد نماینده و دمدم داد سره نجد والا اور نجد دا ریاض وغیرہ کم جو آخر تو نجد دانا طائر رسم برسر ہے گندما نسب او دوی صوتی ہی اور گلارے آواز داغا دوی لکی آواز مبہم تھا آواز یہ خوب پتہ نہیں سوئی گڑا رہے لانا فہما یقول لارا روان دے او سوائی گڑا رہے کہ جان سر گنی نپوئی کو پیسا ہوئی
تر دې چې نبی علیہ السلام ته رانږدې شو نو د اسلام باره کې تپوس کړی یعنی کوم سوالات چې ده کول نو روانو خو هغه سوالات یې زوتول دومره اهمیت لارې خپل سوال زوتول کوي. قال رسول الله صلی الله علیه وسلم 5 صلوات دا اسلام دی اعمال اسلام کلمه یې اعمال نو کلمه خو تر رسېدلې وه نو د هغې ذکر ضرورت نه و نو فرایض ارکان الاسلام دې ذکر کړه ورته قال رسول الله 5 صلوات کې دی وویل فقال هل علی غیرهن نو سړي وي نورم روان شته یعنی زموږ نبی علیہ السلام ورته وویل تفصیل ورته کو فلان و فلان وخت او بیا تپوس کوي چې ګرانه بل مزم فرض را باندې شته په تاکید مقصود نو فرمایي لا بل فرض نشته مگر که ته غیر فرض کوي الا ان تطوع دې کې دوه توجیه الا ان تطوع یو دا چې دا استثناء منقطع ده لیکن نفل کې فرض نه او نفل کې مرجی ده مستقل کلام شو نفل کولای شي. دویم داري د استثناء متصل ده استثناء متصل کې دنو بیا مطلب دا چې فرض اصل فرض نشته د نه علاوه خو که نفل شروع کینو په شروع فرض ګرځي بیا فرض نشته مگر فرض به وي چې نفل شروع کړي نو دا بیا ماخذ د عبارت د مذهب حنفي لازم النفل شروع فرض جنس ته استثناء متصل شو صيام شهر رمضان وقال هل علي غيره قال لا الا ان تطوع دې کې مغه څه خبره شو نو استثناء متصل والے د مذهب حنفي لپاره دلیل دی چې روزه شروع کړو یا ما تر کړو په قضا کوي څنګه موږ وذكر له رسول الله صلى الله عليه وسلم زکات ذکر ورته مو کو قال هل علي غيرها قال لا الا ان تطوع قال فأدبر الرجل سير عن شو او دان سره والله لا ازيد على هذا ولا انقص قال ونكم بده ولو ذکر ویل سلام ورته ویل سلام اصحاب ته افلح الانسان د سړي باره کې وي د کامیاب شګه د خپل عهد کې صادق لازم ولا هذا ولا انقص د دې څه مطلب د لازم ولا هذا ولا انقص نفل بنکو بل عمل بنکو د یو مطلب خدا دی چې دا کنایه د پوره دا کولو نه یعنی دا کارونو پوره کړه نقصان یعنی زیاتواله نه کول زیاتواله باندې کوم نه مقصد نه دا مجموعه لازم ده نو اوس کنایه اشاره دي درته چې پوره وایي تم هذا بس یو دا دیم دادی چې لازم الله تعالی دا مطلب دی ان اوس خو ظاهر خبره چې دې کوم کمې نه کوم خو زیادت په بدن کوم یعنی د خپل طرف نه فرض روز نه زیاتو لا ازیدو یعنی نفل نه کول مراد نه دی یعنی فرض بن زیاتو خپل طرف په فرض دې سره دې ته قریب بیا بل توجیه دا لازم الله هذا بده زیاتو کوم یعنی په موس کې دنه بس شی زیاتو نه فرض چې کو دل شوی فلان ماس په موس پای کې دنه ته شی زیاتو نه لګي سلور رکعات بځای پنځه نه کوم او د یو کو بځای و دوه نه کوم دو سجدو بځای رکعات کې به درې نه کوم زیاته به نه باندې کمه ظاهر خبره درې بل توجیه به کې دا ده چې دا سړی وفد وصل وفد نمائنده وکړ وفد بني سعد بن بکر نو د چونکی وفد نو مقصد اداره چې قوم ته رسولو کې بزو نبی علیہ السلام چې کوم ماته احکام راکړو د په تبلیغ کو بالکل زیاته کوي چې سیرته غسه ورته نازل الله هذا دا وفد وصل نمائنده قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وبه قال حدثني يحيى بن دلته وګوره یو وضاحت
दिन बाज़ खल्क इस्तेदलाल की कि वितर वाजिब नहीं जगह चे नबी सलाम नफ़ी करे ला इल्ला ततव्वुअ वितर वाजिब है पक्ष में जो मौजूद है दागी यो जवाब खुदा दे कि गोरा दा वितर पावल अवल पिंजे मुजरा फ़र्ज़ और वितर नौ वाजिब वितर बांधे मरहले रागली मराहिल रागली ना अवल मरहला बिदा व जदा आम सुन्नत दी वजूब रुस्त रागले दारी वेद चवारिद दिन पावख के वारिद दे चावख वजूब वितर लगा आम सुन्नत तो वो की दाखिल तो वो करे वाजिब वगैरह फ़र्ज़ तो देव बगिदा था वितर वाजिब भी हुआ नबी सलाम पिंजे मुजुना मकतूबात व फ़राइज़ खुद लिए मकतूबात व फ़राइज़ खुद लिए और वितर खु मकतूबा फ़र्ज़ नहीं मैंने कथा दर्जा कुछ दर्जा नदा हो मकतूबात हुई मकतूबात पिंजरी ज़ियाद दी बिल्कुल ला रोज़ात तो मकतूबात पिंजरी ज़ियाद ला बल्लिश मफ़करा दर्जा ततो के मुराद गैर फ़र्ज़ वाजिब गैर फ़र्ज़ की गैर मकतूबा की बस जानता हूँ यूसुफ इब्न खालिद असमती दा यो हदीस तशरीह द इमाम साहब कौन तर सिदल इमाम वरीफाक छिदे वितर तो वाजिब है चल तो मुलाकात शुरू पोसो को बताए कि किसा नकल तो पोसो कुछ या अबा हनीफा वितर तसवे वाजिब और सुन्ना और वाजिब कफर था अबा हनीफा उस दिन सड़ी को खुलकी दा कुफर तैयार पूरी थी बस अखला से ही कफर थे अबा हनीफा इमाम साहब वर्तवे हवीर को एक फारूक हवीर ने एक फारूक ही आया अस्ता नस्बत तो कुफर मात दा माचे तो घबराओ की उसको बहुत में वाले इमाम साहब को जबल इस्तिकामत हो दे खबर न घबरावे जा वाना आरिफ फ़र्क़ बैन फ़र्ज़ वल वाजिब मा बैन अस्मा वल अर्ज़ मा तो फ़र्क मालूम ने तो मा बैन फ़र्ज़ वाजिब की दासिल का अस्मा का फ़र्क बस किश्ता है दे तो फ़र्क को खुदा सड़े मुतमईन शो बियाद इमाम साहब शागिर्द शो गट फ़क़ीह हनफी दे मुस्तक़िल गट फ़क़ीह मतलब फ़र्ज़ और वाजिब के लिए गट फ़र्क ही पूरा मिसाल ना दे अगर दामूस के दन न हुआ उसको दन न वाजिबात बितर वाजिब दे मुस्तक़िल मुल्ते वज़ाहत दी वावरा दे मूस के दन न वाजिबात सर इमाम साहब ने मूस के दन न वाजिबात था और ऐज़म बगिश्ता रुकूब की फ़र्ज़ था सजदब के फ़र्ज़ वसजदे फ़र्ज़ हर रकात के क़ैद फ़र्ज़ दा क़िरात क़ियाम फ़र्ज़ फ़र्ज़ दामत नबी की पातिशी मूस को से बिल्कुल बातिल फ़र्ज़ पाते के दोनों सरा शे मुंतफ़िकर से बिल्कुल बातिल कर वाजिबात में कम दी तो क़ुनूत पर के वाजिब दे और फिर फातिहा पर के वाजिब था तब से क़िरात फ़र्ज़ दे फातिहा सूरत दा अरे वाजिब थी वाजिबात पर किश्ता दे वाजिब को पातिशी नमूज बातिल नगरजी बल्कि नुकसान अदीम फकीर नो देन अंदाज़ा उस फ़र्क ने बगेगी वाजिब पातिशी सर सावन पातिशी न सर दारू की फ़र्ज पाती के दोनों तदारुक में की दादा से उशर दार फ़र्ज दर्ज और मकतूबात और दर्जे रड़ी खतर है वो रमूज की किताब पातिशी नमूज न पाती नाक़िस शो ढेर नाक़िस उगोरा नबी सलाम मुसी सलात सड़े रहा गए उसकी पसीद खोदरे दा हो गया इधर जरूर को मानी ना जलसे उन्हें कड़ा ताजी दरगाह ने उन्हें करो ताजी दरगाह वाजिबी नबी सलाम वर्त हुई मुझ दोबारा के लम तसल्ली खुदा अबू दाऊद परवेद की रागली दी शेद दे माँ चिकम तरीक़र तोड़ देने कमे को इंतक़स्त में सराते असहाब बांधे भी अदालत फसाद लगे चबूस बिल्कुल बातिल नगर दी को नुकसान बातिल सर नुकसान राजी और शे के बातिल बिल्कुल दा मकतूबात बस्तगदी इजाफा न कड़े बदे सर चुमी तरवाजी
بل خبر به کېدار چې ګوره دا ویتر چې کنه دا د عشاء د مونځ سره دا یو مونځ شماري د عشاء مونځ سره یو مونځ شماري وخت یو دی راځي یو شماري نو پنځه شو بیا به قال حدثني يحيى بن ايوب وقتيبة بن سعيد جميعا عن اسماعيل بن جعفر عن ابي سهيل عن ابيه عن طلحة بن عبيد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم بهذا الحديث نحو حديث مالك غير انه قال فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم افلح وابيه. غير انه يعني دا قلت لغدي اسماعيل بن جعفر انه اسماعيل بن جعفر مالك بزيادة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم افلح وابيه ان صدق او دخل الجنة وابيه ان صدق او شك دپاره راوي ته شک وابيه لفظ عليه قسم بالاب جنو په حدیث کې باندې راغلی دا دلته راغلی یو تعبیر خدای دې شکر دا نبی اسلام کلام کې اطلاق راغلی دی وابيه مثلا قسم بالاب او موقفي چې لار دې تحریم باندې نو راغلی قسم دې نو دې قسم بالاب کې کرام او تعظیم د اب مقصودی او قسم بالله څنګه حیثیت نه دویم دار چې انا راغلی خو د امت سره مخصوص راځي چې دا ذریعہ ګرځي شرک بالله عظیم عبادتي لپاره ذریعہ ویل سلام په حق کې راته هم نشته دا ذریعہ ګرځي راغه پاتې کلام کې راغلی صلی الله علیه وسلم صلی الله